تاسو دریم کار دا کول علیکم بالصيام روجی نس فرض روجی نفلی دا د دې مثال وای دا د روجی د نیولو چې خیر روجو نس لکه یو سړی وي و مثل الصيام كرجل معه صرة من مسك یو بوتل دی ورسره د مشکو ښایسته مزیدار عطر پکې دی الله یې خوشبوی روان دی نارې او دا غواړي چې دا خوشبوی په ما ولګي یا لکه ما له کړه که ما لره چا نه چې خوشبوی روان دی خلک یې خوښ بولي او کذلک الصيام اطيب ريحا عند الله تعالى من ريح المسك دا روژه د الله په نزد د مشکو د خوشبوی نه زیاته خوشبویه ده په قیامت کې او نور حدیث کې دا دی لا خلوف فم الصائمات و عند الله من ريح المسك د روژه دار په دنیا کې د خپل نه بيزي او دا قیامت کې به په ډیرو غټو عطر باندې بدلیږي د مشکو نه به ډیر مزیدار خوشبوی به دې روانه دا قیامت کې مراد ده اوس دنیا کې خو بدبوی بدلیږي الله به الله په بدل کې په دغه خوشبوی باندې ځکه عند الله د قیامت په ورځ دا خوشبوی الله ته ډېره محبوبه ده چې کومه بدبوی ده د خولې نه اوس په لحال ځي د الله ته الله یې بدلوي په خوشبوی باندې هر څوک به غواړي چې د روژهدار خوا کې ولاړې د قیامت په ورځ دده خوشبوی به پرې ورځي او الله به دا بنده ښه لګي ځکه د الله سنت هم دا د خوشبویانې ښې ګڼي خمندگان چې دنیا کې خوشبوئی لګي دا د الله خوښي د الله رسول کثیر التعطر ډېر عطر مې لګوي هر وخت یې خوشبوئی بدبوی مې بده ګڼله زه چې بنده د رب العالمین خوښ پاکي روژه یو قیمتي عمل دی چې دې حدیث کې دا یوه فائدې راغلې ده چې ستا د خولې نه بدبوئی ځي نو الله روژه ته په عظیمه خوشبویانه بدلوي